إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير بيغني درسكي دي خبري وزعت شو جد مورو بلار بحر خبر مني البتا کمورو پلار یو تن د فرائضو واجباتو نه منع کوي نو بیا په دې بچي بچای باندې اطاعت او فرمان برداری لازمه نه ده خو بیا هم د دې دواړو خیال بساتی معروفن په نیک او ښکلي طریقه د عرف مطابق یو سړی ډیر بوډا شو نو چې سړی بوډا شي اسوک و سر د خبر و تروم نینو انسان بانی دیر لوی ساتن گیرا دی دی بودا مثال د ماشومی ارزل العمر و تا خدای پاکویل دی پا عمر کی د طولنا زلیل و سپک او ارزل ای صدغی تاسو بوای دا څنګه زکه چې سړی ځان له پرتوغاخ نشي کولولی خو بل ته محتاج دی نو په کټ کې سړی پروتی او جبې کار نه کوي او د دعایې آواز کوي او اولاد یې نه پوهیږي نو ظاهره خبره ده ارزل العمر خودی خدای نه به یو سوال په سوالونو کې رونو دا کوي چې خدای د احتیاج جون را باندې مراولي بس مر خو اسی مرګي
خدا بنوای چی پلان کې او پلان کایشته د احتیاج جون د خنی رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارذل العمرنا پنا غوختیرا د کی دماغوم کار پرېګدی ازا قوتونو کمزوري شي الحديث بالحديث يذكر خبرنا خبر یاد شوا نو یو بوډا بابا نو زوی ته وی د سدي دي څنګه کی نو زوی ته وی بابا کار غدي یو صحت پس بیا وی د سدي وی دا کار غدي کنا بیا وی د سدي غوسه شو اپلاری پو سنجیدو نو کاپی رو با سلوی تا چی ما شموی نوی دا تا پوستامان یو کم سل پیره کڑو اوی ما با هر پیرستا پا سر لاس راکا گو استا شندو لبا می گوتی وڑی ابیا با می منی محبت سروی چی بچه کارگدی نو ویت زما پدی درې زلبان غوسه شوی لہذا وصاحبهما فی الدنیا معروفا دو عرف مطابق عرف نہ خوب نوزی وتب سبیل من اناب الیا ودا نظریه بتاتا دو محفل او مجلس کی ملاویگی دا آغا چا اناب الیا چی رجوع کی اللہ و ایماتا نو چې د محفل مجلس اثری نو چې کم خلق د قرآن سنت د فقها او علما او نیکانو صلحانو مجلس کی کینی نو دې ډیر سواخلی او چې کله داسې محفل او مجلس ته خیر آباد وي نو دې د خپل ذهن فجاری بیا ثم الی مرجعکم اللہ وی چی پا ذہن بانی صرف تک کے و رواج بانی روانی نو ما سا کبرا دی نو زخو بدن تپوس کو یو سڑے وی نیکی دا بس یا بدی دا خو ند نیکی پتا لگی و ند بدائی اللہ وی دا خاطر جمع کا گوری نو دا لقمان نصیحت را واغست د زویته او زلوی یا بونیا د خسړی خبره ا د پو سړی خبره د غرذولونی خپل خبره چې سوقم کین وغه واخلا دې ته مګورا دې پکې لا چارا واستری بس چې خه خبره د ته چاو موکړه غ واخلا کلمت الحکمت ضاله المؤمن ترمذی کی روایت تے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل کلمۃ الحکمہ دا حکمت کلمہ دا مومن گم شدہ سیز دے رک شوے اج کم دے رک شوے سی سڑی تے ملاو شو نو چتی کی پریگ دی دینا نو لقمان خپل زوی ته وای ساران تا یا بچوری یا نیکی او بدی دا وڑا مگن بعد سڑے نیکی وڑا گنی اب بدی وڑا گنی دا بدی نیکی وڑا نا دا انہا بیشک دا نیکی او بدی دا کوی مثقال حبتن پا اندازی دو اوری دا دانی حب دانی تا وی او خردل اوری تا ویلے کی او مسقال ویلے کی گی قدر اندازی تا نو یو شیچ وڑو کی نو کل کل دا دیو جن نخکاری چی دیر زیاد وڑو کی اکل یو سیز د دیو جن نخ کاریگی چی پردکی وڑو که نی
لکه اوس د دې دیوال نه پس یو غټ شی دی خو دیوال پرده ده نو موږ تاسو ته نه ښکارېږي. نو د سیز نه ښکارېدل د دې دپاره څلور وجې یا څلور وړه دي کې ذکر کېږي. کله یو سیز نه ښکاري د دې وجې نه چې ډېر نری دی باریک دی، کله د دې وجې نه چې باریک نه دی غټ دی خو پرده کې دی، او کله د دې وجې نه چې ډېر لرې دی، او کله د دې وجې نه چې تکه توره تیاره ده تم نه نو ذکر ته نه ښکاري. نو ان تکو مثقال حبه من خردل کې د ړومبي ته اشاره ده، ځکه په دانو کې د ټولو نه وړه دانه ده د چا ده د اوري. نو دې ته ولیکي اشاره نمبر ایک، فتکون فی صخرتن ابیا د غنی کی په یو غټه کی یا بدی په یو غټه کی پرتای. نو ظاهره خبره ده چې غټه کی پردای نو پرده پیراله. نو دی ته وی اشاره نمبر دو، او یا د نیکی یا بدی پرتای په اسمانونو کی، نو دا تین شو لریوالی د وجه نه نخکاری. او فی الارض یا د نیکی او بدی پرتای پزمکه کی، نو زمکه ټوله ته ده یو، نو تیاره د ښکاری نه. لهذا که د نیکی دی سلور واړو کې کم دی کیومی دب رکیږي نه، یات به الله خدای بدار اوچتای. لهذا که نیکی دی وړکړي نو ام به خدای راوچتای، او که بدی دی وړکړي نو هم به خدای راوچتای. یات به الله، نو چې وړه نیکی راوچتول شي او غټه نیکی راوچتول شي او بدی راوچتول شي، نو د انسان ذره را غونډول و تګران کار دی نه، د انسان ذری ذری برا غونډی کی اچ سو سره کوي. الی مرجعکم فونبئکم، نو لګی د مخک سره رب تو تړونی. یو سړی وای مړال ته نه سوک راغلی دي، سوک به تپوس کوي، وای الله وای زب تپوس کوم. او داسې تپوس په کوم سلور سیزه یاد کړو، او بیا خپل دو صفتونه ذکر کړو، یو لطیف او بل خبیر باریک بین ذات ته. اوس مونږ باریک بین نه یو، مونږ ته خو مخامخ سیزونه ښکاري خو په شیشه سیزونه نه ښکاري. خبیر خبردار، دا خبیر هغه ذات ته وایي چې د یو سیز د بنیاد نه خبري. نو مونږ سرسری خبر یو، بنیاد نه نه یو خبر، الله د یو سیز بنیاد نه هم خبر دی. نو لقمان خپل زوی ساران ته وایي یا بنیا، خو خبره خپل ونو الله خپل کتاب کې ذکر کړه دا غت تعبیر سره، یا بنیا اے بچوڑیا انها بیشک دا نیکی یا بدی انتکو کچری وی دا نیکی بدی مثقال حبت پا اندازی دا دانی من خردل دوری فتکن او پشی دا نیکی یا بدی پٹا فی سخرت پا گٹا کے او فی السماوات یا لری پرتی پاس مانونو کے او فی الارض یا پتیرو دزمکا کے. نو اے انسان نیکی بدی نروکی گی بدی بدی نگڑ وڑی گی یاتی بہ اللہ را بڑی اللہ تعالی دی لرا نیکی بس پکا نگڑی کم بے نگڑی اب بدائی بانی بیرے گی دا بنوائی چی بس معمولی گناہ دے نو نا یرڑی اللوی شیدی. یو روایت کشتے حضرتی جنابی رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام او فرمائل رز د قیامت چی شفا اذا جات الساخا، نو دا بدا فرات فرائی رزی، خلق با یو بلن تختی، حسوک با مخیل نشی وردے زکا نفسی نفسی بئی. ادا کیفیت پپو انبیاء بانی هم جاری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و عزب ہو دیکو سر بانی اولادیم دا آواز بکوم حلمو الیہ حلمو الیہ ما سکرا شئی،
مسه کراشي او رسول الله صلی الله علیه وسلم وی زب خپل امت دا د سنخو نه پیجنم او دمرا کټورای او لوخی دی لکه د اسمان د ستورو برابر دین د معلومیږي چې د هود کو سر او به ډیر خلک سکی پدی باندې الحمدلله وای زکه د اسمان ستوري لا تعد ولا تحصى دی تعداد نه بهر دی نو معلومیږي دا چې او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل کم یو سړی چې زما د لاس تا کټورې اوس کو لم یذما ابدا دته و بیا تندنه لګي بد داسې عبودی ا د داسې لاس کاکته چې بیا بد تا تندنه لګي ظاهر خبره ده خبره ده خلق با افرا تفری کی یو روایت شته و یو سړی به اغه سکه به یو نیکی نیکی دا چې کم دنو کمزوري نه دی ګڼل پکار یو نیکی ډیر لوی کار کوي نو دې به خدای زه خو بیا سه نه بچ کیږم نو د سخا ما مل به کوي وای کده بل چا بیړه په پار کیږي نو زما خو بیا سه کار نه کیږي اجاړي با غمجن به خدای وای کده چا په کار کیږي نو زی اغلا ورکوم یو نیکی ورکول ډیر لوی ګران کار دی خود دې پچون کې کار نه کیږي لہذا وی بل لے ورکوم اللہ تبر دے انسان دا عمل خوخ شی چی تو دمرا مین و محبت کے لہذا دے و پدی یو نیکی بانی و بخی خدای پاک خوبانی لٹی خو چی انسان خو سب بڑا وارئی کنا لہذا چی سلک دیر قربانی انسان ور کی انیکی اتعاد کئی اللہ تبارک و طلب و سردیر گزارا کئی نو وی فرمایلی یا بنیا اے بچڑیا انہا یقینن دا نیکی آبدی انتکو کچری وی دا نیکی آبدی مثقال حبتن پا اندازی پا مقدار د دانی دوری فتکن فی سوخرا او شی دغه دانا فی سخرتن پټ په ګټه کې او فی سماوات یا دا دان لری شی د اسمانونو د اندازې برابر او فی الارض یا پټ شی پتیرو در دې زمکه کې نو انسان غافل کې ګم اچ غنی دا سلسله ختمه ده یاتی رات للبو کی اللہ تعالی پدینے کئی بانی اللہ اللہ تعالی اللہ تگران اللہ نو دا بھئی اسرے نوی جی ما خکڑی بھی خوب پتنے جیسے شوی چھے کم دے کی نو آگا دے نبیدہ تراخلی لہذا ننی کی روکی گی و نبدی ان اللہ یقیناً اللہ تعالی لطیف بارک بین ذات تے خبردار ذات تے بیازوی تا وی یا بونی یا قیم سوالا تعلیم ور گئی ایزویا دا موز پابندی کوا موز سیدہ کا حضرت عمر رضی اللہ عنہ تمام گورنرانو تا یو خط لکلو فاخت کی ورتداویلو ان من اهم امورکم عندي الصلاه زما پنیز باندې د ټولو نه اهم کار دا موز دی نو وی ټول کارونه پرېګ دی موز کوي اج کله موز کو نو فنت شروع فی الارض بیا نور کاروبار د دنیا دا سیزونه بیا سنبالوي اخیمی سوالا او رنبی سب با انسان سر دموس بارکی کی گی اول ما یحاسب به العبد اسوالات نو کچری موس سی رو تو نو باقی سیزون با هم سی شی او کرنبی پارچک انسان پیل شی نو بس دبان دم رلوی ٹین شنی چاور پسی پارچی هم خراب ورکی دایو فطری امر دے رنبے سوال چے دے برابرو کو نو کدو دل ندر دینو ہم دا خوشالائی دا وجہ نبے دیر برابر کی
اکد اول ندی بنیاد خطا کو نو لہذا ټول به بیا خطا زی. یا بنیا اقم الصلاۃ اے بچوڑیا اقم الصلاۃ پابندی کو د مز سید کو منز. دا حضرت عمر صاحب د کتابت نه او روایت نه دا معلومیږي چې په حکمران باندې دا لازمه ده چې په خپل بوم د موس پابندی کوي او په نور باندې به هم د موز د پابندۍ احکام جاری کوي او دا د حکمران ذمہداری چې د مساجد جوړي او پاغه کې به امام مقرري او دا غی اخراجات په هم حکومت وقت برداشت کوي. مون خدا مولایان ساده خلکی نو اسه خوشاله کی وی لس لزر روپے اما دی سرکوزو تویلو مو مای پر نور باندې بودری گئی الیڑونه به جوړ کای ابیا به ګورې سنی. لہذا دا د خو کمران ذمہ داری چې د دی دغه امور خیال او ساتي. فتکن فی سوخرتن او فی السماوات لړمبه نمبر اقامت الصلاۃ ته د باندې سیاسی لاناتی بس خلق خوشاله کې لزونه اوپړکی ګرو اوپړکیږي اتم همیشه د پاره خالی. یا بنی اقم الصلاۃ اے بچوړی اقم الصلاۃ قائم ک مزلر و امر بالمعروف او د دویم نمبر کار دی اول کمال له نو کمال مسر حاصل شي تقرب الی الله خدای سره سړی نږدې شي نو چې کمال له حاصل کنو اوس په تکمیل کې د نورو د خلقو د پوروالي ذریعہ بگردی. و امر بالمعروف او حکم کا و بالمعروف په د نیکای باندې د نیکای حکم بکې ونه عن المنکر اده منکر نبا خلق منکه امر بالمعروف نهی عن المنکر نو دا امر بالمعروف دا هر څو کول شي دا ګور عالم بوم کوي جاهل بوم کوي مشر بوم کوي کشر بوم کوي او دارنګي چې کم دنو نارینه بوم کوي یا زنانه بوم کوي. ونه عن المنکر منکر نه منی کول دا د حکومت وقت ذمہ داری ده دا کارونه اوس یو مولا صاحب خو تقریر وکړو د عریانه فحاشی بے پردګۍ اد فسق و فجور خو نفاذ دا د حکومت وقت ذمہ داری. لہذا ونه عن المنکر دا د حکومت وقت ذمہ داری ده خو بیا هم یو سړی مسئول لے پلار دے نو خپل زامن خو منی کولی شي او دارنګ مور دا نو خپل لونه منی کولی شي مشر دے نو خپل کشران خو منی کولی شي. لہذا ونه عن المنکر بنیادی ذمہ داری دا د حکومت وقت جوړیږي. یا بنی اقم الصلاۃ اے بچوڑیا اقم الصلاۃ قائم کا مزلرا و امر بالمعروف حکم کوا بالمعروف دنے کئے ونہا عن المنکر من کوا خلقو عن المنکر دنا رواو کارونونا وزبر صبر کوا علاما پہاغ مصیبتونو بانی چرا رسی تاتا زکا امر بالمعروف و نهی عن المنکر چکے نو د دې مثال خو نه نکایل زور ورکولی ان نکایل چې زور سړې ورکې نو پړک ته بزېنی تور ځان تیاری د دې وجه نه باد علماو نه غخونه استلې شوې دي. خلک وی مولایانو سکار کړي پدې امر بالمعروف نهی عن المنکر باندې او دارنګي چمړی تی نخکتا نو یو یو ونه سره به علما کرام زوندو. خلک وی مولیانو سکړي دي مولا کی دوړ مسجد تک مولا چې په کم دور کې سکړی دي نو د تمام عالم انسانیت خلق کو ټول لجم شي هغه کارونه به ونه کی. وصبر علاما اسوابک وصبر صبر کو علاما اسوابک په هغه مصیبتونو باندې چې کم تا تر رسی او بیا فرمایل دا سلور واړه کارونه آسان نه دي. ان ذالک یقینا هر یو د دې کارنا من عزم الامور داد گرانو کارونو نا یو کار دے عزم پا معنی دا معزوم سرا
دا مشکل کارونه دي، لیکن انسان تبا اجر ملاویږي په مشکل کارونه باندې. آسان آسان کارونه خو ټوله دنیا کوي، لہذا چې کله دې یو ګران کار وکړو هغې باندې به الله تعالی انسان ته اجر ورکوي. نو لقمان سے خپل زوی ته وایي، یا بنیا اقم الصلاۃ، اے بچوڑیا اقم الصلاۃ، قائم کا مزلرا، و امر بالمعروف، حکم کا وعد نیکی، منی کا واخ پل زان و خلق دنا رواونا. شاول اللہ سے بھی کتاب لکھنے دے ازالت الخفا، پا ازالت الخفا کی ڈیر دا افسوس خبر کڑی دا، اگا دا افسوس خبر ادا کڑی دا چی دا ٹولی ذمہ داری دا دا حکومتی وقت جوڑی گی، چی خکل محفل و مجلس جوڑ کی امر بالمعروف، خکل محفل جوڑول خو سکے شاول اللہ سے خود خارو لاندے شو، خکل محفل جوڑول سکے، خکل محفل روانی گی نو، وامر بالمعروف حکم کا ود نیکی، ونہا عن المنکر منک آخ پل زان و خلق دنا رواونا، وصبر او پدی کی چکم تکلیف را دی نو ذہنی طور تیار یا وصبر صبر کوا، علامہ پاغ مصیبت او تکلیف بانی چکم را رسیتا تا، ان ذالک من عزم الامور، یقینن دی کی ہر یو کار من عزم الامور، داد تسلی او دا مشکل کارونو نیو کار دے، ولا تسعر خدک للناس، دے دیکھ یا بوئی نہیں یا نشتے، اگر چیز وی تے دا خبر کڑی دا خدا اللہ را طرف نوم دا یو تعلیم دے، نو دا خبرو تعلیم ور گئی، خد وی لکی گی اننگی تا، او سعر وی لکی گی دا دو خانو یو بیماری دا، دی اوغبانی یو بیماری را دی چی اگه سر دا سٹ شا تا تاو شی نو مخی تا نشی کتے، دی تا سعر وی لکی گی اللہ تعالی وی پا وقت دا خبرو کی چی خلقو سر خبری کی نو مخ پا بل طرف تناڑی دا دو غرور علا مرا، بعد سڑی چی جا سر خبری کئی نو مخی دا سکڑی، او یا و سر سو خبری کئی نو مخی دا سکڑی، معلوم دا شو چی دا سڑی متکبر دی. اس طریقہ سدا طریقہ دا دا چی تچا تا خبری کئی نو مخامخ پواتا گوری، ایا تا سر سو خبری کئی نو مخامخ پواتا گوری، اللہ تعالی وی دا مکوا، ولا تسائر مکگوا اننگے پا وقت دا خبرو کی لنناس خلق سرا، خط وجو سرا خبری آورا، زکا دا خطرناک خبر دا دا اقبال سے با شیر دیکھنا، ولی کتا توجو سرا کینے نو خلق بویو گورا دور توجو سراوری، او اغا خویلی دی بنایا ہے بوتی پندار، بنایا ہے تو نے بوتی پندار اپنا خود، بوتی پندار دا بوتی پندار دک بوت تویلے کی گی، چیرہ دا خلق بس ہوئی خلق بوئی دے نا پوہ دے چی دور لوے توجو سراوری، لہذا نا توجو سرا بخبر آوری، ولا تسائر مکا گوا خد کاننگے خپل لناس پا وغد خبرو کی، ولا تمشیو مگر دا پز مکا کی مرا حلوی کون کے، بابا منگل بابا بدا مانا کولا، لا تمشی مگر دا فی الارد پز مکا کی مرا حن چنگ ونگ، پختو کی دکا مانا دا انسان چی پسی طریقے سرگر دی، لہذا دے بتیز منڈے امنوئی اڈیر پکلار بوم نگردی چی خپیزان پسی راکا گی، اڈیر نیغ بوم نگردی چی سینے اوباسلی، اڈیر کگی گی بوم نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچی تو نو نظر بیخکتا ہو، ادا سے بروانو تبوی چڑھائے بانی کوزی گی، چڑھائے بانی چی سڑے کوزی گی، حضرت علی سے بھی عدل را روانو نو دا سے سر اخکتا ہو، نظر اخکتا ہو، ادا بدن لگو نکی دا سے لپٹیٹ شو، نو چاوتوی سپن خود مانے ندے پروت چی دا سی روانی، نو حضرتی علی سے خودیر دیا تھا در جوابو، ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوئی، انا مدینہ العلم زد علم خارم وعلی بابوها، حضرتی علی دروازہ دا، نو حضرتی علی وطوی ویتا قرآن ندے ویلے، قرآن کی اللہ تعالی سوئی، انا عرضنا الامانت علی السماوات، چی منگ دا پاس مانو نبانی پیش کدا قرآن،
inna aradna ala samawat pasmanunu au pughrunu bani fa abaina an yahmilnaha gharun ida boj zane shamode quran asmanunu ida zaman karna de wa hamalaha al insan insan war tasat lan de ka no ta ta sir pan vekhkari chidruni quran khudir lui kitab de wa hamalaha al insan uchat kade de dilara insan inna allaha yakinan allah taala la yuhibbu nakhwa kull mukhtalin har lui kaun ke fakhur duzmar mukhtal vele ki gi chitlu ki takabburi af fakhur vele ki gi chi jaba ke takabburi no lihada mukhtal chi chalan ta takabbur lar data mukhtal vele ki gi اچھی جبی تلڑ نو دٹو ڈوزمار ویلے کی گی اللہ تعالیٰ تا دا دوڑا ندی خوخی خپل استاینا و پا خپل نکے کنور خلقو کی آخر دے خپل استاینا دی بانے سڑے بد لگی وَلَا تُسَعِرُمْ كَگَوَا أَنَنْگِ خپل لِنَّاس پا وقت خبرو کی خلقو تا وَلَا تَمْشِ او مگر دا فی الارض پس مکہ کی مرحن لوئی کون کے یقیناً اللہ تعالی لا یحبو نخوخی کل مختال ہر لوئی کون کے ڈزمارو وقصد برابر اوسا میان در میان اوسا پچلن کی منڈی بسڑے نہ ہوئی زکر دا منڈی سنجیدہ سڑی سرخون نہ کئی اس کے او سڑے سنجیدہ سڑی او منڈی ما تبادی خلق کوئی لگا منڈاو نو ہمزو چی منڈا شروع کم نواری ہو بوئی چی استاجی سچل لے خیر دے نوار سڑی لبا جواب ورکے چی استاجی ولی منڈاوئی وقصد فی مشک لہذا سڑے کزینو دے با درمیان زی وقصد میا درمیانا چلن بانے دا وقصد میا نروی کوا فی مشک پچلن خپل کی وغض اوخکت ساتا باد آواز دا بازی من تا مانو ری گئی دیتا من تا بغیر دیا ہوئی زکا بازی ٹیم کی با آوازو چتے لکا موازن تا پکار دا دی چی آوازو چت کی او حاجی تا او دو عمرے خاون تا چی تلبیہ وئی نو پڑڑا کے دینا وئی آواز دو چت تی لبائیک دب اوچت آواز سروائی او یو سڑے مقرر دینو تقریر چی کئی آواز کئی نو اوچت آواز سروائیک لگئی زکا کمیڑ میڑ کئی نو بیاو پی نپا خپل پوئی گی نو پی خلق پوئی گی نو زکا اللہ تعالیٰ فرمائی الواغض خکت ساتا من سوتی کا بعد آواز ان انکر الاسوات یکینا ناکار بتر دا آوازنونا خامخا آواز دا خر دے خمیرم خرطا وی خمارم خرطا وی دمیری وی وی بعضی زناور خود دی وجینا آوازو باسی چی غی بانی بوج دیر راشی اب بعضی زناور دا سی چی ستڑی شنو آوازو باسی خو یو خر دا سی دے کدے ستڑی نینو هم اکا بوج پی نینو هم دے آواز کئی او دے چی آواز شروع کئی رو اچی سمرے تیزی نو بس دور تیز کی خو ناکار آواز دے نو پا زناورو کی دے ٹولو نا نو که پا آواز بانی صرف انسان آواز کے دے نو بیا خود خر آواز دا دو طول نو چت دے لہذا بنیادی شیدا دے چی دے مقا و محلو پی جنی چی کم دے که آواز اوچتول پکار دی آگا دے کی دے اوچت کی کم دے که خکتا کول پکار دی آگا دے کی دے خکتا کی کم دے پکلارا خبرا پکار دا آگا دے کی دے پکلارا ہو کی دا پا ساروی کے او پا انسان کے فرق دے نو درے کسم مخلوقات تی گوری یو پریشتی دی دیل اللہ تعالیٰ عقل ورکڑے دے خودے لے شہوت نرے ورکڑے نفس و سرنشتے شیطان و سرنشتے نو تابداری کی دی دیل نا فرمانی نکی گی او یو زناور دی دیل عقل نرے ورکڑے شہوت والا ورکڑے دے پا دی وجبان گوری دا مرمن نٹا سی خر چی خلق پلا ربانی دی دی سپیوم دا غالی دا تصور نکی چی مثال طور سر خلق زی ادا ناری نلڑ دا زنا نلڑ بس اخپل پروگرام کی لگیئی زکا دیل اللہ تعالی عقل ندے ورکڑے اشہواتی والا ورکڑے دے او حضرت انسان اللہ تعالی دوارا ورکڑی دی عقلی والا ام ورکڑے دے شہواتی والا ام ورکڑے دے نو دی عقل تویلے کی گی ملکیت دکی دی پرشتوں سے پاتم دے ادی شہوات تویلے کی گی بہیمیت ساروے والے
لہذا دے با دا دوڑا توازن سر چلی نو چی دوڑا توازن سر چلی نو بد دے دا پرشتون املوی مقام حاصل کی او کدا دوڑا توازن سر نچلی نو دے بیا دا دی خر نملان دی راشی نو زکا اللہ تعالیٰ فرمائل ان انکر الاسوات یقیناً دیر بدرنگ دا آوازونو نا خامخا آواز دا خر دے ہم دک کا وجہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ روایت کیوں فرمائل دا خر چی شیطانو ویننو دیکھ رکی شروع کی او دا چرک چی پرشتو ویننو دا آواز کی دا دی وجہ نا مسئلہ دا لا تسبو دیک فا انہو یوقیدو کلی سوالات چرک تا با کنزل لکے چه زکا اگر تا مسلح پاسی لا تسبو دیک روایت تے حدیث تے لا تسبو دیک دیک پاربائی کی چرک توے لکی گی کنزل بورتا نہ کی اچھا پل بور پسی امدر علی احسان دا سرا کی او بانگی پسی بوم نی لی گیا یار دا دا آواز خراب دے او دا چه کم دلو تلفز صحیح نہ دے مانا باد خلق باد چیم کی وہ یار دا دی پلان کی تلفز صحیح نہ دے زوم دا ڈیوٹی بت کے کستا تلفظ کو صحیح دی وہ نہ ردا کر رہا تھا گران دینو خدا بندہ پک پلے کے نا ابل دلا دو باد او باسی لہذا دا لا تسب ودیک مؤذن تب دعا کہ یو سڑی اذانو کو نو تو دعاو کا شکر دے گورا نیم گھنٹہ شل منٹا مخ کے لڑ گھنٹہ مخ کے لڑ سورہ انتظار میں کڑی اذان او کو دعا وتو کا نو آواز خراب دے ادا چل لے تو خوب نہ خلق لا تسب ودیک نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی چرک تک ان ظلم کو او منگ مسلمانان مؤذن پسی لگی آئیو لہذا دا زمانگ دا مسلمانان حال لے زکا انو دا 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 چرگ یا چرگ چی آوازو بس ہی دے پریشتوی نی لا ان انکر الاسوات یقینا دیر بد رنگ دا آوازونو لسوت الحمیر خمخا آواز دا وہ بانی بدل کی خدایا سیخی دے اخلاص زمان دو ٹولو نصیب کی خدایا سمر پریشان حال دی حاضرینو کی اور ایدن کو کی لا سوچتا ان کو کی خدایا دو ٹولو پریشان ای پا خوشالو بانے بدلے کی دو ٹولو مشکلات آسان کی خدایا سمر مریدان دی ٹولو لشفائی کاملا عاجل مستمر نصیب کی دے دین پا دی میدان کی سمر معاونین مخلصین محبین دی خدایا سر پا سر بانے منگ سر شریکو ساتھی خدایا کم ٹیم کی تزمنگ نساخ لدا عظیم کلمہ پا جب بانے جاری اداری چلا الہی